إلى یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. زه حسان زلمی یم. دا زما تاریخ خپرونه ده. هیله ده تر پایه راسره ملسئ. مننه. عبدمناف بن قصه د قریشو د قبیلې مشر و او د کعبې شریفې د ټولو چارو سرپرستی ورله غاړې وه. د شپږ زامن درلودل چې مشهور یې هشم او عبدالشمس و. د عبدمناف له مړینې څخه وروسته د هغه له اولادې څخه جلا جلا کورنۍ جوړې سوې چې مشهور یې هشم او امیه کورنۍ دي. د هشم اولاده د بني هشم په نوم یاده سوه چې زموږ ګران پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم له دغه کورنۍ څخه دی، او د امیه بن عبدالشمس اولاده د بني امیه په نوم یاده سوه. بني امیه په قریشو کې د سوداګریو له امله ډیره شتمنه کورنۍ وه او هم د خلفای راشدینو رضوان الله علیهم اجمعین له ځلانده دورې څخه راوروسته اسلامي امارت په همدې کورنۍ کې 100 کاله دوام وموند چې له حضرت معاویه رضی الله عنه څخه پیل او په مروان بن محمد باندې پای ته رسیږي. حضرت معاویه رضی الله عنه د حضرت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم له هجرت څخه 15 کاله د مخه په مکه معظمه کې زیږیدلی دی چې نسبی سلسله یې په عبدمناف کې ان حضرت صلی الله علیه وسلم سره یو ځای کیږي او د مکه معظمه د فتح په ورځ د خپل پلار ابو سفیان او خپل مور هنده سره یو ځای د اسلام په مبارک دین مشرف سو. حضرت معاویه رضی الله عنه تر اسلام راوړلو وروسته د خپل پوهې له امله د وحی له کاتبانو څخه وګڼل سو او په همدې ډول د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه او حضرت عثمان رضی الله عنه د خلافت په دور کې د شام والی سو. لکه په درېیمه خپرونه کې چې مو واوریدل د صفین پیشي څخه وروسته اسلامي دولت په دوو برخو وویشل سو چې په کوفه کې حضرت علی رضی الله عنه خلیفه و او د شام سیمې د حضرت معاویه رضی الله عنه په لاس کې پاتې سوې. د حضرت علی رضی الله عنه له شهادت وروسته په کوفه کې مسلمانانو حضرت امام حسن رضی الله عنه ته د خلافت لپاره بیعت ورکړ. حضرت امام حسن رضی الله عنه د حضرت علی رضی الله عنه مشر زوی دی. هغه چې د هجرت په درېیم کال په مدینه منوره کې زیږیدلی. مور بی بی فاطمه الزهرا رضی الله عنها ده چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ګرانه لور و. حضرت امام حسن رضی الله عنه د خپل پلار تر شهادت وروسته 6 میاشتې خلافت وکړ او د مسلمانانو په منځ کې د وینې د تویدلو مخنیوي او د روغې او صلح راوستلو په منظور حضرت معاویه رضی الله عنه ته بیعت ورکړ او له خلافت څخه ګوښه سو. مدینه منورې ته راغی او د هجرت په 50 کال له دې فانی دنیا څخه رحلت وکړ. انا لله و انا الیه راجعون. په دې توګه حضرت معاویه رضی الله عنه د هجرت په 41 کال د حضرت امام حسن رضی الله عنه تر بیعت کولو وروسته د ټولي اسلامي خاوري امارت ترلاسه کړ او د کوفه پر ځای دمشق د اسلامي امارت مرکز وګرځید. په همدې وخت کې د مصر حاکم حضرت عمر بن عاص رضی الله عنه یو شمیر مجاهدین د لیبیا د کامل فتح لپاره هغه خواته ولېږل چې وروسته له سختو جګړو څخه چې د هجرت تر 22 کال پورې دوام وکړ مسلمانانو د خدای جل جلاله په مرسته زیات ځایونه فتح کړل او د اسلام مبین دین پکې خپور سو. همدارنګه د لیبیا پاتې برخې لکه جنوبي غربي سیمې د هجرت په 4 کال فتح سوې او د لیبیا ټوله خاوره د اسلامي دولت یو برخه وګرځیده. تونس ته د لومړي ځل لپاره د هجرت په 450 کال د حق لارې مجاهدین د اسلام د مبارک دین د خپراوي په منظور ور داخل سو. سرنګ چې د تونس خاوره د رومیانو په لاس کې و نو ځکه رومیان د مسلمانانو د مقابله لپاره راپورته سول او له سختو نشټو څخه وروسته مسلمانانو د خپل کلک ایمان او د خدای جل جلاله په مرسته وکولای سو چې په لږه موده کې د تونس زیات ښارونه فتح کړي. د هجرت په 50 کال د اسلامي لشکر مشر عتبه بن نافع د تونس په شمالي برخه کې د قیروان ښار د اسلامي مجاهدینو د دائمي استوګنې لپاره جوړ کړ او په دې ښار کې یو لوی مسجد هم ودان کړ. په همدې ډول د مسلمانانو فتوحاتو ادامه پیدا کړه او د هجرت تر 55 کال پورې د مراکش ځینې سیمې هم د رومیانو له لاسه وتلې او د اسلام مقدس دین پکې خپور سو.
حضرت معاویه رضی الله عنه د ډیر تدبیر او ژور فکر خاوند و. د دوستانو په مقابل کې ډیر حلم درلود او له مخالفینو سره یې هم ډیره سخت رویه نه کوله. څه وخت چې په اسلام مشرف سو، د خپل پوهې له امله حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه ته د نور اصحاب رضوان الله علیهم اجمعین ترڅنګ د وحی د لیکلو وظیفه ور وسپارله. د حضرت معاویه رضی الله عنه د امارت په وخت کې د اسلام د مبارک دین په لفشو ډیر تیاره ځایونه رڼا کړل. په اسلامي قلمرو کې د مسلمانانو د سوکالۍ لپاره زیات خدمتونه وسول. حضرت معاویه رضی الله عنه 19 کال امارت وکړ او په 80 هجری قمری کال کې وفات شو. کله چې حضرت معاویه رضی الله عنه وفات سو، د هغه زوی یزید د هجرت په 80 کال د هغه جانشین سو او سمدستي ټولو حاکمانو ته خبر ورکړ چې د هغه لپاره د خلکو څخه بیعت واخلي. څرنګه چې د یزید بې کفایتي او عیاشي خلکو ته معلومه و او د دې سترې وظیفې لپاره لازم نه ګاڼه، نو ځکه ځینو اسلامي پوهانو او متقیانو له دې بیعت څخه ډډه وکړه چې حضرت امام حسین رضی الله عنه او حضرت عبدالله بن زبیر رضی الله عنه له همدې ډلې څخه دي. کله چې د حضرت معاویه رضی الله عنه د وفات او د یزید د جانشینۍ خبر مدینه منورې ته ورسید، سمدستي حضرت امام حسین او عبدالله بن زبیر رضی الله عنهم د مکې معظمې په لوري وخوځېدل ترڅو د یزید د خپل سری حکومت په مقابل کې د حق اواز پورته کړي. د یزید لمړني وروسته د هغه زوی دوهم معاویه امیر سو. دوهم معاویه له ګوښه‌نشینۍ سره مینه لرله، له همدې امله د خپل پلار تګلاره غندله او په دې تکل سو چې یو ښه متقي سړی د ځان پر ځای وټاکي او یا د دغسې سړي ټاکنه یوې اسلامي شورا ته وسپاري ترڅو د دغسې سترې وظیفې د سرته رسولو وړ وي. مګر د خپلې کورنۍ د فشار له امله په دې دواړو هیلو بریالی نه سو او تر 3 میاشتو امارت وروسته یې د یوې خطبې په اورولو ځان له امارت څخه ګوښه کړ او په دې توګه د حضرت معاویه رضی الله عنه سلسله پای ته ورسېده او د امارت چارې د اموي کورنۍ بلې کړۍ ته انتقال سوې. زه حسان زلمی یم، دا د ایمان یوټیوب چینل دی، زما تاریخ خپرونه. دا خپرونه پر همدې ځای پای ته رسیږي. تر بلې خپرونې مو پر یوازې یوه الله جل علا شانه وسپارو. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.